تاسو وکړل هغه جنۃ الاسلام ست سالو ازافي لوکي د حرم امام مرتضى غلو سعودي عرب کې سړي مغان شروع شو هغه د حرم امام جمعې خطبه کې شپږ منته به خبرې وکړي هغه امام سے پتر نه غریب تر اوسه ورځ دې ژوندې به کې شي کړې دیو جن زمون کبیر ویلی مون فقر و پاکی برداشت کو مون مشکلات برداشت کو مون متکالیت برداشت کو لیکن مدرسہ با آزاد ساتو دینی صاحب با آزاد ساتو ممبر و محراب با آزاد ساتو تو مولا جب با آزاد ساتو او الحمدللہ تو علماء دیوبند تو بری صغیر دو علماء دیوبند دغ روحانی بچو تر اوسه پوری فقر و پاکی تیری کړی دی مشکلات برداشت کړی دی 8000 6000 10000 روپے گزاره کړی دا لیکن د الله دین بلند ساتل دی دا مدرسہ سو ممبر او محراب آزاد ساتلی دی اور انشاءاللہ دیو بتر قیمت بوری تا ہر مشکل مقابلہ کئی تا ہر تکلیف مقابلہ بکئی تا ہر مصیبت مقابلہ بکئی لیکن مدرسہ با آزاد ساتی دغه نصاب با آزاد ساتی دین با کل کر بیانی تا اللہ دا دین دغه جندب بلند ساتی انشاءاللہ